دا وخت سره مهم خبر درکو صوبائی سرخار پیښور کې د لوی احتجاج د خطرې په تناظر او سکیورټی اندېښنو له وجې مختلف کالجونه بند کړي شوي دي چې له وجې په ځینې کالجونو کې جاري امتحاني پرچې هم ملتوي کړي شوي دي صوبائی سرخار پیښور کې د لوی احتجاج د خطرې په تناظر کې او د سکیورټی اندېښنو له وجې مختلف کالجونه بند کړي شوي دي چې له وجې په ځینې کالجونو کې جاری امتحانی پرچې هم ملتوی کړي شوې دي دا وخت تاسو له مهم خبر درکو صوبائی سرخار پیښور کې د لوی احتجاج د خطرې په تناظر او سکیورټی اندېښنو له وجې مختلف کالجونه بند کړي شوې دي چې له وجې په ځینې کالجونو کې جاری امتحانی پرچې هم ملتوی کړي شوې دي دا وخت تاسو خبر درکو صوبائی سرخار پیښور کې د لوی احتجاج د خطرې په تناظر کې او د سکیورټی اندېښنو له وجې مختلف کالجونه بند کړي شوي دي نور تفصیل معلومو د خپل همکار محمد فهیم ناجی فهیم صاحب تفصیلات راکې په دیړه جی بالکل نور وګورو دا ماتونو اور جماعتونه دي کوم چې مختلف تنظیمونه دي سماجي تنظیمونه هغوی نن د جمعې لمونځ نه پس یو غټ احتجاج کال ورکړی دی او دغه احتجاج د پوره پاکستان کېږي لږ ساعت وړاندې چې د خیبر پختونخوا هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ له خوا یو هدایات جاري شوي دي دا ریټن کې نه جاري شوې صرف هغوی ته کالجونه پخپله دا معیار واخلي او د رسټورنټان د حفاظت دپاره کوشش ته وکړي چې خپل کالجز بند کړي او نن پر ماهم ځای کې ډاکټر باندې ډاکټر باندې پنځکړی شي په موږ خبرو کې او مین سيټي نوالته کې مختلف کالجز دي ګرلز کالجز صحیح ډېره مننه محمد فهیم صاحب د تفصیلاتو لپاره